Okay, nan topic inshallah munga the BSR dead zone bare ki khabara ko. Nan ba munga che the har category the par the specific chikam the BSR limit the dagi khabara ko chikam category ki bas sumra BSR tasu sate. Sumra pure kam yo haja pure tasu pa yo category ki BSR che dagi tat le shi aga value che dagi use kawale shi. Kha دی کې چې کوم دی first of all مونږ سره مونږ هغه products for example چې hunting مونږ کله کوو چې کله مونږ یو product find کوو هغه کې مونږ هر یو product ته نزو هر هغه product ته مونږ نزو چې دا هغه که سیل کم وي که زیات وي مونږ یې سلیکټ کوو نه مونږ هغه products ته زو at least دا مونږ ځان سره یو value چې دا هغه سلیکټ کړی دا چې یار 90 sales چې د یو listing کم سے کم پر month راځي مونږ به هغه listing ته زو هغه product ته زو هغه product کې به مونږ selling کوو زما د خبرې مطلب سره چې د یو product چې دی د daily base باندې د هغه 3 sales راځي مطلب 3 orders هغه باندې overall راځي صحیح شو دا value ولې مونږ دا دومره کم value مونږ ولې پټ کړی دي نه لاندې value ولې مونږ نه پټ کوو 1 یا 2 ولې نه پټ کوو ځکه چې 3 نمبر چې دی کدی نه کم شي چونکه په هغه لیسټینګ کې نور هم سیلرز وي په یو پروډکټ کې صرف مونږ سیلینګ نه کوو هول سیل اف بی ای کې نور هم سیلرز مونږ سره سیلینګ کوي او بای باکس چې دی دا د ټول سیلرز منځ کې روټیټ کیږي چې کوم دي کې کمپټیټیو سیلرز دي دا غي منځ کې بای باکس چې دی روټیټ کیږي نو کچري د یو پروډکټ چې کوم سیلز دی هغه دومره کم شي نو کې بیا مونږ ته ایکویټي مطلب زموږ چې کوم د سیلز پارت دی زموږ چې کوم د سیلز حصہ ده هغه موږ ته ډیر زیات کم ملاويږي نو هغه کې به سټرګل زموږ زیات یو پروفټ به یا ریزلټ به موږ ته چې د فروټس به موږ ته کم وي صحیح شو نو دې کې بیا موږ مینیمم یو ویلیو پټ کړی چې اټ لیست هغه پروډکټ ته به موږ زو چې هغه کې ډیلی 3 سیلز راځي صحیح شو ډیلی 3 سیلز یا منثلی کا فایند کول واړی نو سمپلی ملټیپلای بای 30 به کوي یعنی منثلی 90 سیلز چې په یو لیسټینګ راځي چې دینه کمیږي د سیلز هغه پروډکټس ته موږ نزو کې بیا لګ ډیر ایکسپشنز ته مطلب اوس دا څه نه چې فور ایگزامپل 88 سیلز د یو پروډکټ راځي نو تاسو هغه اوایډ کړئ نه آی مین چې 90 سیلز یعنی 85 پورې می خیر ده څه پرابلم نشته صحیح شو خو چې دینه کم سیلز وي د یو لیسټینګ هغه پروډکټس ته موږ مینلی نزو او په هغه کیس کې سپیشلی چې کې سیلرز زیات وي صحیح ده سیلز تاسو ته پته ده چې ډیلی او منثلی سیلز مونږ چې دی هغه په اف بی ای ټول کټ اور دې سره موږ سره جے ایس سیلز اسټیمیټر دی په دې هم موږ فایند کولای شو دغه شان د ایم زی سکاوټ سیلز فایندر دی په دې هم موږ چې دی سیلز فایند کوو ډیفرنٹ ټولز دي خو مینلی یو اس لپاره موږ کوم یو ټول یوز کوو موږ مینلی یو اس لپاره اف بی ای ټول کټ دغه یو ټول چې د سیلز فایند کول لپاره یوز کوو د دې ویلیوز ته لګ ډیر accurate دی as compared to JS sales estimator and MZ scout sales finder صحیح شو دې زه پوره کلیر دی BSR dead zone چې کوم خبره وا هغه باندې تاسو کلیر شوي دې باندې بیا دې کې اوس تاسو ته یو خبره کومه چې دې کې اوس که تاسو غوړي لیکلې دی ما تاسو د اسانتیا لپاره دلته لیکلې دی ما تاسو د values already find کړی like baby category ته مخه ته لیکلې 18000 صحیح شو دا د US ډیډ زون زیاده تاسو خپل هم فایند کولای شي د دې مطلب دا چې په بیبي کیټګری کې په یو اس مارکیټ پلیس کې بیبي کیټګری کې 18000 بی اس آر باندې چې د 90 سیلز راځي او لیسټینګ باندې مطلب ک دی بی اس آر نه تاسو ویلیوز زیاتوي په هغه باندې سیلز د 90 نه کمیږي ما تاسو ته ویل چې کوم لاست د سیلز هغه دی مطلب چې یو پروډکټ باندې اورډرز د 90 نه کم راځي کنه هغه پروډکټس ته موږ نه فور ایگزامپل پریکټیکلی تاسو ته کومه بلال بھائی چې کوم ټولز دا الریډي ما ډیسکس کړی دي د سیلز فایندینګ یو کې وغیرہ په یورپ د لپاره هم الریډي ویل چې جے ایس سیلز اسټیمیټر تاسو یوز کوئ خیر مینلی چې د مونږه Amazon website کې فور ایگزامپل یا اف بی ای ټول کټ کې چې دی اوس دې کې زه د بیبي کیټګری سیلز فایند کوم فور ایگزامپل دې دا اوس لګ مایند خپل کلاو کوي لایک 18000 صحیح شو
په دې باندې د دې ډیل یوز دا ماته څنګه پته ایگزیکټ ویلیو مونږ فایند کړی الریډي چې دې کې دا ویلیوز باندې دومره سیل راځي صحیح ده اوس لایک کتا سو ګورې دلته په 18000 بیبي کیټګری کې 18000 BSR باندې 3 سیلز راځي پر ډے صحیح شو اوس که زه دینه زیاتوم BSR لایک فور ایگزامپل 25000 نو پر ډے 2 او ما تاسو ته ویلي چې مونږ هغه پروډکټ سیل کو چې at least 90 سیلز پر منث پکې راځي at least 90 sales per month چې پکې راځي کلیر دی نو په بیبي کیټګری کې د دې هغه لاست لیمټ د BSR څه دی 18000 BSR صحیح شو دغه شان به هیلث ان هاوس هولډ کې چې دی دا مونږ سره لاست لیمټ 90000 هم نه دی دا تاسو لایک کدلته 18000 تاسو 20000 پورې امپلی شي لږ ډیر فلیکسیبিলিټي کولای شي پکې دغه شان په هیلث ان هاوس هولډ کې تاسو 90000 لیکل نو تاسو داسې 1,10,000 پورې هم تلی شي ما 5 to 10,000 داغه د ویلیو په حساب تاسو آی کې ایکسپشن کولای لایک ګروسری 70000 دی تاسو 80 to 85,000 پورې تلی شي هوم ان کچن دی 2 lakh دی ری لاست لیمټ تاسو 2 lakh یا 2,10,000 پورې تلی شي انډستریل اینڈ ساينټیفیک دی د دې چې دی 30,000 تاسو 35,000 پورې تلی شي نو لګ ډیر د کی تاسو فلکچویشن یا سوري فلیکسیبিলিټي اگر اوسته شي صحیح شو دا شاندري ټول ویلیوز ما ټول کیټګریز د BSR چې د دې د ډیډ زون ویلیوز دلته ما تاسو ته منشن کړی دي دا هغه ویلیوز چې په کوم باندې دی پروډکټس باندې دی یا دی کیټګری کې یو پروډکټ چې 50,000 BSR فور ایگزامپل افیس کې نو دا غي به 3 سیلز پر ډے راځي صحیح شو تاسو دې کې 50 to 60,000 پورې هم تلی شي نو د دې خبرې مطلب څه شو که بیبي کیټګری کې تاسو پروډکټ فایند کول غواړئ نو 1 نو واخلا تر 18,000 پورې چې دی تاسو هغه یو مونږ ویل شو چې یو ښه پروډکټ دی صحیح شو دا غي 90 سیلز نه زیات وي چې کله دا غي BSR د 1 نو واخلا in between 1 to 18,000 صحیح شو دا شان هیلث کې چې دی چې 1 to 90,000 وي یا 1 to 1 lakh وي نو د دې 90 سیلز نه above sales وي صحیح شو دا شان ګروسری کې چې دی کدا شان ویلیوز پټ کې د 170,000 پورې څومره پروډکټس BSR د تقریبا 90 سیلز نه پر منث زیات وي که تاسو پریکټیکلی خپل چیک کول غواړئ سمپل دی تاسو خپل چیک کول شي لایک فور ایگزامپل یو کیټګری زرا اخلم تاسو د پاره لایک ټویز اند گیمز صحیح شو دغه 50,000 پټ کوم 50,000 پر ډے ماته شو کوي 5 سیلز یعنی پر منث 150 سیلز صحیح شو په ټویز کې تاسو دلته وګورئ 75,000 ویلیو ده No, it means 1 to 75,000 کې با په ټویز کې چې دی هغه تاسو ته د 90 سیلز نه بر راځي پر منث لکه دلته وګورئ ما 50,000 پټ کونو 5 سیلز راځي دا شان 75,000 اګه 4 یا 3 سیلز دا 3 سیلز پر ډے سو یون دا د ډیډ زون دی د دې هغه لاست لیمټ دی چې هغه نه مونږ نه و لکه تاسو اورئ شي دا کراس کول شي 80,000 82,000 85,000 پورې تلی شي پاغینه زیات نه کله د دې سیل ډیر زیات کم شي د دې لیسټینګ خنور سټوډنټس ما دا کنفرم کوي چې تاسو دې زه پورې پوي شوي ډیډ زون ستوي هغه لاست لیمټ ته چې هغه پورې مونږ یو کیټګری BSR یوز کوو صحیح شو هغه کیټګری هغه BSR پورې مونږ هغه کیټګری کې چې د پروډکټ سلیکټ کوو دې ته مونږ مینلی چې د BSR ډیډ زون یا لاست باونډري وایو